چې شوې د بل هغه بیګا باندې میزان وجلی چې شوې د بل هغه بیګا باندې میزان وجلی او ته څه خبرې ته څه خبرې په جړا باندې میزان وجلی ته هم رانغلې او ما ټوله شپه د ستا د لاسه په سړک باران او په هوا باندې میزان وجلی نن دا ونه وایي چې بیا مې پرواز ټوکې کوي نن دروغ نه دی په رښتیا باندې میزان وجلی ګرانو کتونکو السلام علیکم ایاز جان زرار در سره د درون ماښام په خپرونه کې سره د خپل ګران ملګري زویب افریدي حاضر یم تمه لرم چې ټول به راته رک روغ او خوشحاله مینوالو نه بنډار مو د ډېر خوږ ملګري د ډېر تکړه او د زلمکي شاعر اتحاد پرواز ملګوري سره په ملګورو کې را جوړ کړی دی یقینا چې ډېره خوند به درکړي نې خپرونه ولې چې ډېر ښه لیکل کوي نو پرواز صاحب ډېره زیاته مننه هم درته وایم چې په خپرونه کې مو راسره برخه واخیسته او هرکلی او ستړي مه شي درته هم وایم بسم الله الرحمن الرحیم خوشحاله شئ ډېره مننه زرار صاحب او ډېر خوشحاله شوم ستاسو په راتګ باندې چې خبر شوم او انشاءالله چې داسې د کار خلک داسې د خوند رنګ خلک چې زمونږ په معاشره کې زمونږ په سیمه کې را پیدا شي نو انشاءالله چې زمونږ ادب به د دې د وجې ډېره وده کوي او انشاءالله چې ډېره فایده به ورسي د خیبر صاحب یو شعر دا وخت را یادېږي هغوی وایي چې میړني دي چې خپل نوم پکې پیدا کا میړني دي چې خپل نوم پکې پیدا کا ګینې دلته ټول راغلي دي بې نومه نو یقینا خبره ده چې خپل نوم پیدا کول هم دا څه اسان کار نه دی او ډېر خوشحاله شوم د درون ماښام په دې بنډار باندې چې ماله راغی دومره ستړي یې وکړه د لرې نه دومره تکلیف یې وکړه او تر موږ یې ځان راورسوه تر موږ یې دا پښتنې مینې راورسولې ډېر خوشحاله شوم په دې باندې او درون هرکلی ورته وایم او ډېره مننه یې کوم الله دې راته دغسې روغ جوړ خوشحاله تر تازه او ژوندي لري ډېره مننه پرواز صاحب اوس راسره خپله پېژنګلو هم وکړه ولې نه ګرانه زم خو خپل نوم مې اتحاد خان دی او کلامي نوم چې زما کوم دی یعنی تخلص هغه زما پرواز دی پرواز نوم په خیبر ایجنسۍ کې د ملاګوري د کام بیا په دې وړه غوندې سیمه میا مورچه کې هم خپل ژوند کوو او دغسې ورځې شپې تېروو نو بس دغه زمونږ پیژنګلو ده ګران ډېره زیاته مننه الله مو راته کامیاب که اوس را باندې څه پیرزو هم کولی چې ستاسو لیکلو مونږ په دې باندې مجبوره کړي یو چې مونږ د ستا نه یو خپرونه ریکارډ کړو نو څه به را باندې پیرزو کوې ولې نه د کلام نه مخکې څو شعرونه را یادېږي دا وخت چې ارشاد چې دې غر ته داسې کومه بلا راغله چې دې غر ته داسې کومه بلا راغله اوس چې دوه دانې ګورګورې کوو سر خورو او په دې ښار کې که څوک هر څه کوي خیر دی خو چې مونږ سپینې خبرې کوو سر خورو مونږ د داسې خونړي ځنګل مارغان یو مونږ چې کله هم وزرې کوو سر خورو مننه مونږ د داسې خونړي ځنګل مارغان یو مونږ چې کله هم وزرې کوو سر خورو بس یارانو په دې غاړه داسې ښه یو بس یارانو په دې غاړه داسې ښه یو که تکل د ملغلرې کوو سر خورو ډېره مننه او مونږ د امن د تړون سندرې زده کړو مونږ د امن د تړون سندرې زده کړو خو تابیا چې د سندرې کوو سر خورو ډېره مننه او د مکتي شعر دی چې په ښارونو کې سوځېږو اتحاده په ښارونو کې سوځېږو اتحاده په ښارونو کې سوځېږو اتحاده او چې غرونو کې کمرې کوو سر خورو مننه د غزل څو شعرونه چې وجود به مې ناساز شه او خوله به رانه تلله وجود به مې ناساز شه او خوله به رانه تلله سم روح به مې وتلو چې هغه به رانه تلله ډېره مننه وجود به مې ناساز شه او خوله به رانه تلله سم روح به مې وتلو چې هغه به رانه تلله او موږ داسې عجیبه غوندې ماحول کې را زلمي شو موږ داسې عجیبه غوندې ماحول کې را زلمي شو حرام شه یو ساعت لکه نشه به رانه تلله ډېره مننه او انجام یې اخر سو خو په هر طرف عذاب انجام یې اخر سو خو په هر طرف عذاب هغه چې په غفلت کې ټوله شپه به رانه تلله ډېره مننه او اوس غم هم چې راځي په دې کوڅه باندې را درومي اوس غم هم چې راځي په دې کوڅه باندې را درومي هغه به هم چې تله په دې کوڅه به رانه تلله ډېره مننه اوس غم هم چې راځي په دې کوڅه باندې را درومي هغه به هم چې تله په دې کوڅه به رانه تلله او دې سیمه کې به چا هم چې د حق خبره وکړه دې سیمه کې به چا هم چې د حق خبره وکړه په هغې ورځ د هغې جنازه به رانه تلله ډېره مننه دې سیمه کې به چا هم چې د حق خبره وکړه په هغې ورځ د هغې جنازه به رانه تلله
او دا سا مې ځکه ورکړه چې هغه د ورکړو نه وه. ای دا سا مې ځکه ورکړه. دا سا مې ځکه ورکړه چې هغه د ورکړو نه وه. بل سوال نه و دې دواړو کې یوه به رانه تلله. واه دا مرته بیا ووایه. ډېره مننه ډېره مننه. دا سا مې ځکه ورکړه چې هغه د ورکړو نه وه. بل سوال نه و دې دواړو کې یوه به رانه تلله. او منم چې پښتنه وه خو څه داسې لیونۍ وه. منم چې پښتنه وه خو څه داسې لیونۍ وه. ښکاره به راوتله او ښکاره به رانه تلله. ډېر ښه شعر دی. ډېره مننه. او د مکتې شعر دی چې پروازه خفه نه شي جنو نه در پرېښودمه. پروازه خفه نه شي. پروازه خفه نه شي جنو نه در پرېښودمه. دوه نورې به راتللې چې یوه به رانه تلله. ډېره مننه. ډېره له پرواز صاحب ډېر ښکلي کلامونه تاسو وړاندې کړل. نو یو څو شعرونه راسره نور هم شریکه. ولې نه زرار صاحب او څو شعرونه دا وخت چې ستا د یادونو سرندې هم سترګې نه پټوي. ستا د یادونو سرندې هم سترګې نه پټوي خو څنګه درشم عادې هم سترګې نه پټوي. ډېره مننه. او دا زړه مې ونچوي د شپې هم فریادونه کوي. دا زړه مې ونچوي د شپې هم فریادونه کوي. او دا پاگل خو د غرمې هم سترګې نه پټوي. ډېره مننه. دا زړه مې ونچوي د شپې هم فریادونه کوي. او دا پاگل خو د غرمې هم سترګې نه پټوي. د بنګ دانې به یې خوړلې وي چې سر لګوي. د بنګ دانې به یې خوړلې وي چې سر لګوي. ګینې خارو خو مې د شپې هم سترګې نه پټوي. ډېره مننه. او دا ستا د بم اواز تر دومره حده شور کوي چې دا ستا د بم اواز تر دومره حده شور کوي چې اوس مې د غرونو پرندې هم سترګې نه پټوي. ډېره مننه. او د مکتې شعر چې پرواز ته وایه بیا به درشم اوس داسې ده چې پرواز ته وایه بیا به درشم اوس داسې ده چې کار مې هم روان دی او بیبي هم سترګې نه پټوي. ډېر ښکلي شعرونه پرواز صاحب. اخري کې راسره یو بل کلام هم شریکه نو ډېره زیاته مننه وي. ډېره مننه زرار صاحب. او د بل غزل څو شعرونه چې تور ګرګسان د سرو ګلانو قدر څه پېژني. تور ګرګسان د سرو ګلانو قدر څه پېژني. ناپوهه خلک د پوهانو قدر څه پېژني. ډېره مننه. او په محلونو کې لوی شوي خلک مه ګرموئ. په محلونو کې لوی شوي خلک مه ګرموئ. د خان پرزند د ملنګانو قدر څه پېژني. ډېره مننه. او ناصحه پرېږدې د رازه سر ورته مخ وږوه. زرار صاحب شعر دی چې ناصحه پرېږدې د رازه سر ورته مخ وږوه. بې پیره خلک د پیرانو قدر څه پېژني. ډېر ښه شعر دی. ډېره مننه. او چې ناسته پاسته د حجرو یې چېرته نه وي کړي. چې ناسته پاسته د حجرو یې چېرته نه وي کړي. هغه زلمي د مشرانو قدر څه پېژني. ډېره مننه. چې ناسته پاسته د حجرو یې چېرته نه وي کړي. هغه زلمي د مشرانو قدر څه پېژني. او څوک چې د خپلې مور او پلار په قدر نه پوهېږي. څوک چې د خپلې مور او پلار په قدر نه پوهېږي هغه زلمي به د یارانو قدر څه پېژني. ډېره مننه. او که قدردان دی خو بلبل دی قدردان د ګلو. که قدردان دی خو بلبل دی قدردان د ګلو. کارغه چمن کې د ګلانو قدر څه پېژني. ډېره مننه. او پروازه تل د زرو قدر د زرګر سره وي. پروازه تل د زرو قدر د زرګر سره وي. هر یو سړی د شاعرانو قدر څه پېژني. مننه. پروازه تل د زرو قدر د زرګر سره وي. هر یو سړی د شاعرانو قدر څه پېژني. هر یو سړی د شاعرانو قدر څه پېژني. ډېره زیاته مننه پرواز صاحب. نو یو ځل بیا هم ډېره زیاته مننه کوم چې په خپرونه کې مو راله خپل قیمتي وخت راکړو. نو یو ځل بیا هم ډېره مننه پرواز صاحب. ډېر خوشحاله شئ زرار صاحب. او انشاءالله توکل لرم هیلې لرم چې بار بار به راځئ زموږ دې سیمې ته او موږ ته به دا مینې را رسوئ. ډېر خوشحاله شوم ستاسو په راتګ باندې. په آخره کې ستاسو د بانډار ستاسو د دروند ماښام چې څومره هم ملګري دي د دې پیج نو ډېره شکریه ادا کوم. ډېر مشکور یم. او په دې باندې ډېر خوشحاله شوم چې زموږ په دې سیمه کې هم داسې ملګري را پیدا شو چې هغه د ادب د خپرونې دپاره د ادب د خورولو دپاره داسې ستړي کوي. داسې لرې لرې ځایونو ته خپلې مینې رسوي. خپل وختونه ورکوي. نو ستاسو د ټولو ملګرو د دروند ماښام د ملګرو په دې اخره کې بیا هم ډېره ډېره مننه کوم. الله مو راته تل خوشحاله لره. ښاد او آباد شه.
ډیره زیاته مننه مینوالو په نینې خپرونه کې را سره تاسو د ملګرو د سیمې زلمکۍ شاعر ډیر خوږ لیکوال اتحاد پرواز صاحب واورېدو. یقینا چې نینې خپرونه به تاسو له ډیره زیاته مزه درکړې وي او د خپل ګران ملګري عاطف ملګوري د خباب افریدي د اویس افریدي او د زهیب افریدي هم دې سره سره د نورو ملګرو هم یوه نړۍ مننه چې په خپرونه کې را سره کېناستل او که ژوند پر روانه خپرونه کې به د یو بل ملګري سره بیا ستاسو په خدمت کې حاضرېږو. تر هغې دمه خپل کوربا یاست جان زرار له سره د ټولو ملګرو ورکړي اجازت د لوی الله په امان.